ديسمبر ساڑ لگی گی سب جانا دتزان راتو لاؤ ما بمشیر یخی شپی تا گورا ستا بحانی تا گورا او سترگی رو جنگوا بیا تماشی تا گورا وریازو غیگی ورکڑی ملم جبی تا گورا او زما بریتون سپین شو خپلی سیری تا گورا او زوانا چه هر چرتی دا قام شملی تا گورا زا نند خطکنامی پا داغ آخری کلی چه دا بختی کلی پنوم باندی آدیگی پا یوداسی زرخیزا درناو قیمتی خاورا باندی ولاری ما چی پا دی خاورا باندی دیر لویلوی دانشوران پوهان مفکرینو جون کرده دی او بیا دا اغا زرخیزا خاورا دا چی دیتا منگ منی لندن ویلشو دیزه خلق پا قام پا پختو پا جبا او پا خپل تاریخ باندی مین دی او بیا داسی پختانا چی آغا چا پتا ما بانده نده ما دا روڑونا کاتا دا روڑونا نو بیرا تا خطک سه وی چه دا طول من خپل دا مطو پا زور بانده جوڑ کرده دی نو کلا چه پا قام که دا شعور وی دا احساس وی دا قام نروکی دیشی نختمی دیشی او تاسو یقینو که دا بختی کلی خلکو نور خلا نور ستاسو دا مقبره و دا قبرون دا سیخ کلیو ما وی چه پا جوندونی پا دی قبر که سم لما دین لویا خبره بلا نئی سا داکشن خطک سیب پا دغا لویا خوشحاله که فراز سیب زمانگا کشر ده داگو پا دغا بختور غنده که ده طول کلی تون بارا کیور کوما او دغا طول کلی پا دی بانده همستای ما چه زمانگا ده کریئیتیو انڈسٹری سرا سمر ترلی خلق دی داکا زمانگا ده سندری ده دنیا خلق دی داکا زمانگا ده درامی ده دنیا خلق دی عبید گماریانی سیم خبر اکڑا نو اگر طول و خلکو پا یو نا یو حوالی سر پا دی خورا بانده قدم اخیه ده دا خورا پا دی که تنوو دا پا دی که دایورسیٹی دا پا دی که مینه دا پا دی که اخلاص ده او پا دی خورا که سندره دا نو سکر خو یو شاعر وی چه دا جبر نباغی دا انقلاب سلی دی نمری دا وقت دا گزارونو دا جواب سلی دی نمری او دا غم تورا بلا چه ده سندره پا زور وجنه تا پیچه پا کیوائی ده رباب سڑه ده نمری او دغا ده رباب سڑه دغا ده انڈرسٹری ده ده طول وگڑو ده پارش پول سڑه ده ارشد خطک سیف ده کنن افسر افغان دل تراغلی ده کنن رحمشاہ دل تراغلی ده او ڈاکٹر کرن خان راغلی ده سیف خان راغلی ده عبید گمریانی یا زمانگ ده کریئیٹو انڈرسٹری نور لویلوی نمونا نور دے پا شابانے دے چالاس دے دارشد خطک سے بلاس دے او زکا خوشحال بابا ہوئی چی پروردہ کہ دا مغلو پا نمکیم دا اورنگ لجور ہم لغری وڈکیم دا افغان پا ننگ میں اتر لطورا ننگیالے دے زمانے خوشحال خطکیم دا خطک سے دا پارا دیر امینہ ورکی جی دیر امینہ ورکی خبری بکو او خبری بکی گی اگا ہوئی زمانگا ناستا تر سبا دا چاہتا چھ کور ناری وحی اگو دی زینا من بناسو اڈیر لویلوی ہنرمندان باورو خٹک سے ابتاسو تا اوستاسو پورا کورنائی تا دگا خوشحالے دیر اڈیر امبارا کیور کوما خدای دیو کے پا پختنا من تقوانے بیا بیا دا سے خوشحالے راشے اور میں دل کی عطا گہرائیوں سے مشکور ہو عبید صاحب اور ہمارے ارکیسٹرا کے جتنے بھی محترمین اور معززین ممبرز ہے کراچی سے ہو کے آئے ہوئے ہیں یہاں پہ دا کراچی درناغان و خار کے رکھ یارا دا اخپل خڑی کسے حیرے نکی نو دیو اخپل خڑو کسو تر آگلی دے دا عبید صاحب دا پارا زمنگا پر ٹولک باند دیر محترم رو دے غو دا پارا او سمرچی ارکیسٹرا دا ریمشاہ صاحب سر آگلی دا زب دا پختن بچی پا حیث باندے آجزانا التقا کوما
مالا لاس کا نپڑا کوئی مپڑا کوئی کہ خٹک صاحب لا نپڑا کوئی خیر دے دیو د کراچی نرا غلی دے اردو سپیکنگ دی دیو منگلا مینا را وڑی دا او دا پختنو یو شان دے پختنو لا چی چوک مینا ور کئی دیو مینا کئی چی چوک ور سر جنگ کئی دیو بے جنگ کئی احمد فراز سے وئی چی ایک ہاتھ میں رومال ہے ایک ہاتھ میں تلوار پشتون کا کردار جو وار کرے وار جو پیار کرے پیار پشتون کا کردار پشتون کا کردار دار کس طرح دفارا کلا سنو ڈیر اپنا کاؤ کہیں جی کہ کرا چھے نرا گری دی دیر ازیتا مرنا کوما اسا سنگ چے دا آواز لگ شاڑ دے جی بچا سے آواز کے گورے مینا را پیدا کا سنگ چے دا شپا رو رو پخیگی نو دا سے پاخ پاخ سرون رازی دا موسیقی خوندونا با لا تلا سے واقعی گے او اس با یو دا سے ترنم تاسولا لکه دا مور دا غی گے چه منگا اغی تور پریوز دا سے لاری لاری جوٹی را لراکی نو اغا جوٹی با تاسولا راکو او بیا پا تیرا تیرا اغا غد اغا آواز دا که سندری لور غلی دے دا که شیر لا که تپی لا که غزل لا نو دا خپل رنگونا پاشلی دی عزیز لالاوی چه پا سکڑک بده ملمکم او پا شملو بده نشکم او چه رباب سر تپکم خپل ستڑی پی دمکم او زد دانگ و دنگ و غرونا دا خارون و تماشکم او که تپمی ور تا اکڑا پنجابی با پختنکم اغا شخصیت او دا What I am saying, I mean it. That's it is run away ma. This rock man introduced the Pashto singing. He is the man of creative industry who introduced internationally the Pashtun color. They have that say, rang rachau ko. Chilwai shakhsiyat razi. Mida wade wade bijjani bane tengi gaya gata. پا مایک و بجلی که دوم رزور نو چی دی دا آغا شخصیت نوم حضم کرده وی اس با زا آغا شخصیت را وارا ما چا تا چی زا دا پختون افغان بچی پا حیث بانده دا زرد تل احترام لرما چا چی زا منگ دا پختو موسیقی تا گلوبلی یا پا پورا نده که یو نوی رنگ ورکو دا غو آهنگونا دا غو سرونا دا که دا آواز دی او یا که بیدا غو دا وجود موسیقی دا دا منگ تا یو زانگره اسلوب مخی تراؤده او باید چه دا سی خلق منگا خبرو گنو دا منگا اون کو دیو تا منگا مینه ورکو دو دا آغا سواد دا سردرو دا مطی دا خاوری زیگی دلی شخصیت چه آغا دا سواد نسفر تر کراچه و رسو او بیا پا پورا نلائی که آغا دا پختنو دا امن دا مینه د سوکالی او زمنګ د استازیتوب بیرغ جګ تر اوسه پورې نیولی دی او نن هم چې هغه یا قربان کی نو بلها لوی لوی اوازونه د هغه خواوشانه ډډه کوي هغه شخصیت با یوازې نه را غواړم ځکه چې ستا د ښایست احترام دی نه سیوا څه کیدی شي چې د پوښتنه هم کوم ورله څوک ښکلی ګورم ښکلی نو زمنګه د دغه بختی کلی یو ښکلی روح یو ښکلی انسان ارشد خټک صاحب با د هغو سره په بدرګه کې راځي ارشد خټک صاحب هم دوه خبرې کوي په دغه شعرونو به یې راغواړم چې سفر یې تل د مینې سفارت دی زه د هغه قافلې نماینده یم سرحدونه مې نظر کې نه ځایېږي د نړۍ د هر وطن زه باشنده یم ستاسو په احترام کې په درناوي کې راغواړم رحیم شاہ کلا سنو ڈیر اپنا خواب بکار دا ڈیر امینہ بکار دا خٹک سے تاسو سروم راشی خٹک سے تاسو سروم راشی جی مینہ ورکی دا مینہ ڈیر لگے دا جی ڈیر امینہ ورکی شاہو تا دا احساس اسی شاہو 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 Come on.
ولي ديرا زيادة مرنا كوما شاسب تاسو با ديخوا رزي جي تاسو زمانگا ترمنز ودره گئي يوا خبر زدا كوما شاسب تاسو گوري ده دوی دا پورا وجود ده منه ده انكساره او زمانگا ده پختون هر رنگ يوا دير جوتا وخول ننداره دا چه دا دومر لوڑ شخصیت چارا وسته ده تاسو سوچ کوئی چه آغا بسو کی یعنی نن رحیم شاه بچا دغه بختی کلی کې ودریدو د دې په شابه اند زمنګ ر یو ډیر بے تکلفا د زید بیگ پختون لاس دی او زدا هم وېما چې څوک څومره کار کوي قام تا وطن ته انسانیت ته اغله عمر احترام پکار دی دغه شخصیت دې زمنګا ارشد خټک صاحب ارشد خټک صاحب با د کوربه په هیڅ باندې دو خبري شریکی کې ستاسو لاسونو پړقا کې ارشد خټک صاحب ته برنامه ورکوم جی السلام علیکم ټولو ناز پہلا ټولو مرګرو ته او چې کوم خاص مېلمانه راغلي دي خپل د بلې کلی نه موږ نو ټولو ته زار کله یم او تاسو دوه پروګرام انجوای کینن ریم شو پہلا ځل مو نه بلکې چې ته دغه موده کې چې ته پروګرامونه نه دی کړی په کلو کې یا په بل ځینو کې لیکن پہلا ځل دا راغله ده او کرن بای خو ماشاءالله ما سره مخکې هم راغله ده او خاص کر افسر افغان هم زه ډیر شکرګزار یم چې زما په نیم آواز باندې دې دلته کې رالو او دلته کې مونږ سره په دې خوشحالۍ کې شرکت وکړو او زه تاسو ټولو ما کلی خاص کر په ټولو خلکو ډیر مشکور یم ډیر شکریا ادا کوم چې ما سره دمره تعاون کوي دمره ما سره ویلوډ دی ټول کمرګری دی کې یاران دوستان مو دی کا امزولی مو دی کا رشتہ ټول مجھے خپل یو شایو نو دو پروگرام ش پتریکا باندې انجوائے کے نن بو تاسو ته انشاء الله یو نو رنگ یو نو خوان دی ریم شو او دی دی کرن بھائی پا اگ کی بو تاسو ته انشاء الله نیو پیش کوم ډیر مننه خټک صاحب هیت مننه کوما ماو خټک صاحب یو ځای سټیج پر دو ریم شاه صاحب تا خټک صاحب وختي ماته وې په فون باندې چې شکریا دی ادا کوم یا اوس په سټیج باندې وې خټک صاحب تاسو زمنګ مشران یی دا زمنګ کور دی او دا در تزډیر په باور سره وېما چې ستا دا پختنه مې نه نو ستا دې د سترګو اشاره وی کده چړو په څوک تک ویرا بشما دا چړایګانې مونږ نشي هیرولې او په مدا چې کني مېم او نیمه نه يم ما زیګرې به د خټک کلی تاولما ځان به تاسو ته را رسو ستاسو او د موسیقۍ ترمنځ به خې خن نه جوړېګا ما سپینو کړلو تور کله دا زمنګ کور کله او ولی داسې غلې ده دا د ټنګ ټکور کله تاسو او ریم شاه